بسم الله الرحمن الرحیم. یو ورور پوښتنه کړې ده چې موږ دلته په دوبۍ کې اوسیږو، بهرني هیواد کې د عکسو له اړخه څخه په عکسونو باندې موټران رانیسو بیا یې پر نورو خرڅوو، دغه سودا جایز ده که جایز نه ده؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې یو سړی که چیرې په خارج کې جنس رانیسي په ټلیفون یا په انټرنیټ او ایمیل باندې، دغه سودا چې جنس په پیسو دی، دا که څه هم د قدیمو په تاواو ځینې جزئیات سته چې دا نه ده جایز، ځکه په دې کې د خدعې او د دوکې او د نزاع خطره ده، خو معاصرو علماو دا چې په دې کې خدعه ډېره کمه پیښیږي هغه وسوق ساتل سوی دی، نو وایي دغسې جنس که د ایمیل د لارې رانیول سي لیکي جایز دی. فقه البيوع تقي عثماني صاحب دا مسله تفصيلي راخصې ده، او همدا ډول الفقه الاسلامي وادلته جل اوم صفحه 511 همدا خبره کړې ده. او که چیرې یو سړی په نغدو باندې نورې نغدې رانیسي هغه بیا نه دی جایز. والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.